بسم الله الرحمن الرحیم. اکټیویټی ده او موږ ته په اکټیویټی کې ځینې نیمه ساختمانونه راکړي، جوړښتونه راکړي او درته وایي چې د دې د اتومونو په زیاتوالو سره د کاربن د اتومونو رابطې په لاندې جوړښتونو کې تکمیل کړي. نو د هایدروجن اتومونه به په ورسره یو ځای کوو، په زیاتوالو سره هایدروجن اتومونه به موږ اډ کوو او دا اړیکې به موږ څه کوو، پوره کوو. په دې اکټیویټي کې مهم خبره دا ده چې دا ستاسو په نظر کې، په فکر کې چې کاربن ټیټرا ویلنټ دی، کاربن به څلور اړیکې جوړوي. نو کاربنونه خپل منځ کې چې کومې اړیکې خو به یي، خو هغه چې کومې نه کومې پوره کېدې نه، څلور یې نشو پوره کولی، د هغې په ځای به څه تاسو اضافه کوئ، هایدروجنز به هغې په ځای تاسو څه کوئ، اضافه کوئ. مثلا څوک تاته درکړي مثلا یو کمپاوند یې موږ ته راکړی، مثلا چې کاربن او کاربن او کاربن، داسې یو کمپاوند یې موږ ته راکړی، یو کاربن مثلا دلته هم شته دی، چېرته داسې یو کاربن دی ورکړی. نو غواړو چې دا موږ د هایدروجن په زیاتولو سره، د هایدروجن په اضافه کولو سره دا موږ چې کو دا پوره کړو. اوس په موږ ګورو چې کاربن څو اړیکې جوړې کړي. دې کاربن ته وګورئ، دا کاربن چې دی یوه اړیکه یې دلته جوړه کړې ده، صحیح ده. نو زه به یوه اړیکه دلته ورته واچوم، یوه اړیکه به دلته واچوم، یوه اړیکه به دلته واچوم، صحیح شو. اوس دې کاربن ته وګورئ، دې کاربن ته ګورئ، دا ستوری مې چې پوهېږي، دې کاربن یوه اړیکه دلته جوړه کړې او یوه یې دلته جوړه کړې، څو پاتې شوې؟ دوه اړیکې پاتې شوې. نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته وصل کړم، د دم څلور پوره شوې. ګوره یو اړیکه یې دا شوه، یوه یې دا شوه، یوه یې دا شوه او یوه یې دا شوه، یوه دوه درې څلور. دې کاربن ته که موږ وګورو، دې کاربن یوه اړیکه دا جوړه کړې، د ستوری مې چې پوه لګوو، یوه یې دا جوړه کړې، یوه یې دا جوړه کړې، یوه یې کمه ده که نه، نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم. که دې کاربن ته راشو موږ، دې کاربن ته دا یوه اړیکه یې صرف شته دی، نو یو به زه دلته ورته وصل کړم، یوه دلته، یوه دلته، صحیح ده. او بیا دا کاربن پاتې شو، دا کاربن ستوری مې چې پوس ولګوو، نو یوه اړیکه یې جوړه کړې، نو یو به زه دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته وصل کړم، یو هایدروجن دلته. نو ما سره هر یو کاربن څلور اړیکې پوره کړې او هر یو هایدروجن به یوه اړیکه پوره کړي. دا اکټیویټي، دا یو سوال خلاص شو. بل سوال چې دی موږ سره هغه داسې یو کمپاوند یې جوړ کړی، داسې یو مرکب یې جوړ کړی دی او دې کې هم دا فلسفه ده چې هر یو کاربن له ته باید څلور اړیکې پوره کړي. ها که دې کاربن ته موږ وګورو، دا رنګ به زه اوس تور کړم، دې کاربن ته که وګورو، یوه اړیکه یې دا جوړه کړې، یوه یې دا جوړه کړې. زه به څه وکړم چې یو هایدروجن به دلته وصل کړم، یو هایدروجن به دلته وصل کړم. دې کاربن ته که موږ وګورو، دې کاربن ته یوه یې دا اړیکه جوړه کړې، یوه دا ده، نو یوه به زه دلته ورته جوړه کړم د هایدروجن سره، بله به زه دلته جوړه کړم، صحیح شو. ښه، اوس به راشو دې کاربن ته، دا یوه اړیکه خو یې دا ده او یوه یې دا جوړه کړې، زه به دوه نورې هم ورته جوړه کړم د هایدروجن سره. داسې هر یو واخلئ، صحیح ده. نو زه به دلته هر یو کاربن دوه اړیکې جوړې کړي، دوه سره نور هایدروجن هم څه کوي، وصل کوي. د هر یو کاربن به څلور اړیکې شي، د هایدروجن به دوه اړیکه شي، صحیح ده. نو د دې فارمول کوم بیا موږ لیکو، سی شپږ دی او ایچ 12 د فارمول دی، صحیح ده. دا مو شو. او پاس مرکب فارمول چې دی که نه، څو کاربن دي؟ یو دوه درې څلور پنځه، نه پنځه دي. او هایدروجنونه څو دي؟ یو دوه درې څلور پنځه شپږ نهه لس یولس دولس، 12 هایدروجنونه دي. بل یې ورکړی دی
دې ته هم ښه فکر وکړئ ښه. او پاس ټولو کې یو ګونې اړیکې وي ښه. دا مثال هم د یو ګونې دی، یو ګونې اړیکې مثالو. کاربن کاربن ترمنځ اړیکه ده، کاربن هایدروجن ترمنځ هم یو ګونې، او دلته کاربن کاربن ترمنځ اړیکه څه وه یو ګونې وه، نو دلته به هم زه ولیکم یو ګونې. دې ته اوس ښه فکر وکړئ. هر یو کاربن چې دی هغه جوړی تا سره څلور اړیکې. نو دې کاربن ته که زه وګورم یو یې جوړه کړې، دی جوړه کړې، صحیح ده. نو زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم، بل به دلته وصل کړم او بل به دلته وصل کړم. نو دې هایدروجن دې ټولې څلور اړیکې شوې د دې کاربن دی. یوه دا اړیکه شوه، یوه یې دا شوه، یوه یې دا شوه، یوه یې دا شوه، د خو څلور پوره شي. اوس به راشو دې کاربن ته، د دې جوړې کړي دوه، یوه یې دا جوړه کړې، یوه یې دا جوړه کړې. زه به یو هایدروجن دلته وصل کړم او بل هایدروجن به دلته وصل کړم، صحیح ده. اوس به راشو دې هایدروجن ته، دې کاربن ته. دې کاربن یوه دې دلته جوړه کړې، یوه یې دلته جوړه کړې، یوه یې دلته. دې کاربن دې درې اړیکې جوړې کړي، یوازې یو هایدروجن به زه ورسره وصل کړم ځکه څلور شي. او دا کاربن دی دوه اړیکې، یوه اړیکه یې دلته جوړه کړې، یوه اړیکه دلته، دوه، نو دوه ورسره کمې دي. نو یو هایدروجن به زه دلته ورته وصل کړم او بل هایدروجن به زه دلته ورته وصل کړم. نو د مالیکولي فارمول به څه شي، یو دوه درې څلور، نو دلته څلور شو. او هایدروجنونه به وشمارو، صحیح ده، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته، هایدروجنونه پکې څه دي، اته دي. دې کې یو بل خوندوره خبره پکې دا ده چې اړیکې ما سره دلته لګې دغه دي، دا اړیکه دي یوه ګونې ده، او دا اړیکه دي د دې کاربن او د دې کاربن ترمنځ د دې اړیکه څه ده، یوه ګونې ده. د دې کاربن ترمنځ به د اړیکه څه دوه ګونې ده. دې کې هم یو ګونې اړیکې شته او هم پکې دوه ګونې اړیکې شته دي، صحیح ده. ټولې پکې شته، یو ګونې هم پکې شته، دوه ګونې هم پکې شته، صحیح ده. او د په مالیکولي فارموله موږ څه ولیکله، C4H. بل مثال یې چې ورکړی دوه درې، او په دې درېم باندې د څلور او د پنځه او د درېم چې منځ کې دی دا یو بل سره وصل دی، دا یو بل سره وصل دی، او دا یو بل سره وصل دی، او دا یو بل سره وصل دی، صحیح ده. نو فلسفه همغه ده، هر یو کاربن غواړي څلور اړیکې جوړې کړي. نو د ده خو یوه جوړه کړې دی کاربن، دا یوه جوړه کړې. نو زه به څه وکړم چې یو هایدروجن به دلته وصل کړم، یو بل هایدروجن دلته او بل هایدروجن دلته، څلور یې پوره شوې. دې کاربن دې دوه جوړې کړي، یو مې دلته وصل کړو او یو مې دلته وصل کړو. دې کاربن دې درې پوره کړي، یو هایدروجن به یوازې ورسره وصل کړم. دې کاربن دې جوړې کړي دي دوه، یوازې دوه هایدروجنونه به وصل کړم، صحیح ده که نه، پوهېږئ. او دې کاربن دې دا یوه اړیکه جوړه کړې، صحیح ده، نو یو درې به ورسره وصل کړو، څلور اړیکې پوره شي. دې کاربن سره هایدروجن وصلولو ضرورت نشته دی ځکه د څلور پوره دي، یوه یې دا ده، یوه یې دا ده، یوه یې دا ده، د پوره دي، د سره هایدروجن وصلولو ضرورت نشته. د سره به زه وصل کړم یو دلته یو دلته، ځکه د یوه اړیکه جوړه کړې. او دې کاربن یوه اړیکه جوړه کړې، نو درې هایدروجنونه به ورسره واچوم. دې کاربن دې یوه اړیکه جوړه کړې، نو درې به ورسره واچوم، صحیح ده. که فارمولې لیکئ نو کاربنونو شمېر جمع کوئ، هایدروجنونو شمېر جمع کوئ، خبره خلاصه. یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه، دې کې نهه کاربن دي او هایدروجن به پکې شلي، صحیح ده. او ټولې اړیکې څه دي، یوه ګونې دي.
تورې اړیکې چې دي یو صحیح ده د یو بل اکټیویټي کې یو بل مثال عمل شو. ښه بل چې دی موږ سره سی څلور داسې دي او بیا ټریپل بانډ دی او دلته یو کاربن صحیح دا خو تیار موږ ته ښودی چې درې اړیکې سره نورې جوړې کړه. اوکې نو زه به څه وکړم چې څلور اړیکې پوره شي. یو مخکې نه وه درې مې سره نور جوړ کړې، دوی مخکې نه وي یوه مې ورسره بلم جوړه کړه. صحیح ده د ده یوه جوړه دوی جوړې درې جوړې کړي یوه مې بلم زیاته کړه. او دې کاربن ته که وګورو د درې جوړې کړي صحیح ده یوه به ورسره بلم جوړه کړم او دې کاربن سره هایدروجن وصلولو ته اړتیا نشته ځکه یوه دوه درې او یوه ده څلور یوه دا جوړه کړې دې کاربن سوری مې چې پوهېشته یو دا اړیکه جوړه کړې یوه یې دا یوه یې دا یوه دا دې کاربن سره د هایدروجن یو ځای کولو ته اړتیا نشته او دې سره به زه هایدروجن یو ځای کړم. صحیح ده نو کاربنونه به هم جمع کړي. اوکې دې یو انټرسټینګ خبره دا ده چې دا یوه ګونې ده دا هم یوه ګونې اړیکه ده دا هم یوه ګونې ده دا هم یوه ګونې ده دا یو پکې څه ده درې ګونې. درې ګونې هم پکې شته دي. نو کاربن شمېر که شمارئ نو یو دوه درې څلور پنځه شپږ کاربن دي او هایدروجنس پکې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس هایدروجن پکې لس دی لپاره. صحیح ده دې نه به تېر شو. اوکې او بل کمپاونډ یې ورکړی دی چې سی یو ګونې اړیکه دوه ګونې اړیکه ساده خبره ده لکانو د ده یوه اړیکه یې جوړه کړې درې به ورسره وصل کړي او دې کاربن دې هلکه درې جوړې کړي یوه یې دا جوړه کړې یوه دا یوه دا نو درې جوړې کړي یو هایدروجن ورسره وصل کړو او دم درې جوړې کړي دي صحیح ده یو به ورسره وصل کړو او دې بل دې یوه جوړه کړې ده نو زه به ورسره څو وصل کړم درې وصل کړم. صحیح شو. د دې لپاره فارموله هم رایستی شي خو خپله څلور کاربنز دي نو اته هایدروجنز به پکې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. بل یو چې دی سی ټریپل بانډ هغې کې یو ګونې دوه ګونې یوه ګونې اړیکه شته ښه دا دوه ګونې ده او نو ټولې یو ګونې دي او دې کې دا درې ګونې ده. ښه اوس به څه وکړو چې هایدروجنونه د ده یو اړیکه جوړه کړې نو درې هایدروجنونه به سره یو ځای کړي او دې کاربن دې څلور واړه پوره دي ضرورت نشته او دې کاربن دې څلور واړه پوره دي نو هایدروجن ته اړتیا نشته او دې ته به یې پوره کړو. ښه نو څو کاربن دي څلور هایدروجن به پکې شپږ دا مشو. ښه بل یو کوېسچن چې دی هغه دا دی چې یو دا کاربن دی دا کاربن یو ګونې اړیکې سره وصل دي دا او دا بیا یو ګونې سره وصل دي او بیا یو ګونې باندې یو بل سره وصل دي نو هر یو کاربن دي دوه اړیکې جوړې کړي په کړه کې نو موږ به هر یو کاربن سره دوه دوه هایدروجنه یو ځای کړو. صحیح ده چې کار یې اسان شي او دې ته موږ سایکلوپینټان یو سی پنځه اچ لس د دوه هایدروجنز دي پنځه کاربن دي دا هایدروجن په اضافه کولو سره نو دې کې مین خبره شوه چې کاربن سره اړیکې جوړوي
څلور اړیکې جوړوي او هایدروجن صرف دی یو اړیکه جوړوي. نو دا سفر کې خلاص شو. تاسو دا درس بار وګورئ انشاءالله چې کومې پوښتنې په سفر کې دي انشاءالله هغه به څه نه څه حل شي.